السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبدالحادی عاطف د لغمان ولایت څخه سلامونه را لېږلي او د سلام نه وروسته لیکلي چې زه یوه پوښتنه لرم. پوښتنه مې دا ده که یو څوک کنړ کې وظیفه لري، له هغه ځایه خپل کور ته یعنی لغمان ته د یوې اونۍ په مخه په رخصت راځي، آیا دا خپل کور کې مقیم دی که مسافر؟ هدف یې دا دی چې دلته موږ مونځ مسافرانه وکړو کې پوره وکړو. عاطف ورور، په کنړ کې چې ته وظیفه لرې یا هلته محصل یې، هغه ستا وطن د اقامت دی او دلته لغمان چې دی دا ستا وطن اصلي دی. نو هلته که ته د 15 ورځو نه زیات پاتې کیږې، وطن د اقامت شه مونځ به پوره کوي. لغمان ته چې راځې دا د وطن اصلي دی، دلته به مونځ پوره کوي. هو، په لاره کې دلته ته مسافر یې، بیا به دلته مونځ قصر کوي. بحر رایق په دویم جلد کې په 209 صفحه کې لیکي: وکذا لا یبطلو بوطن الاقامت، وطن اصلي په وطن اقامت سره نه باطلیږي. و اما وطن الاقامت فهو الوطن الذي يقصد المسافر الإقامة فيه وهو صالح لها نصف شهر وهو ينتقض بواحد من 3 بالأصل لأنه فوقه وبمثله وبالسفر لأنه ضده. هو كألت تنيد إقامتنا لري كلا چزي لفتتي ري تنزل شبيتي ري، نو هغه د وطن اقامت نشه ځکه نیت د اقامت نه دی کړی، بیا مسافر یې. هو، که د نیت د اقامت د 15 یا د دینه بره کړی و، هلته به مونځ کوې او دلته دا لغمان دا ستا وطن اصلي دی، دا په وطن اقامت سره نه باطلیږي، دلته به مونځ پوره کوې. او همدغه مسأله تبین الحقایق په لومړني جلد کې 15 صفحه کې هم په تفصیل سره څېړلې، د وخت کم دی چې هغه ټول عبارتونه زه تاسو ته وړاندې کړم.